السلام علیکم ویلکم ٹو دی ٹک ٹاک ریئیکشن ما تاسو نه ګیله دا کوله چې ما تاسو ټک ټاک ریئیکشن پارت 50 اپلوډ کړی دی او تاسو نه دی لیدلې الته خو ما د ورسره بوډ گیم تم نه لګولې مطلب موږ نیو بوډ گیم درغلی د دې ویډیو نو رسته ویډیو وګوره اگر ټک ټاک ریئیکشن ویډیو دې خلک ما د میزیو کې چې ویډیو نه درغلی چیک سړیا 50 می اپلوډ کړی دی الګه شانه ولې خپای داس غم ولا شیر نشته شو بیره تا غم ولا شیر ټک شو غم ولا شیر اه و زلمه نره نره خوګيګي زلمه نره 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 خوګيګي دوه ماین ولې بیلې خبر اور دغه ماین ولې بیلې ولې خبر اور جی تاسو نقصان پکې شوې د پیسو مې سو نقصان تاسو شیر مې راته وایې نقصان تاوان یې شوی چرته خیر د 15-20 کروڑ ان شیر خلاص نشته ولې څه چر شوی 450 ولا پیکیج مې بل چا تکړه دې په لومې دال دا سامانه ما وې کو چې تب When I bring Pishu and Spy, matlab pit, to home. Vane di korte ravasta! Vane di korte ravasta! Vane di ravasta! Work a puke, de chrta chay wala ye khai? ایو پکې خاندي داسې خاندي نو بغدي رحمان کوپی کوي هغه هلته خوږیږي خاندي ګوره ته گور حالت خان دیے ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں ایسے ٹریڈنگ پلیٹ فارم جس سے آپ ریئل میں پیسہ کما سکتے ہیں جی ہاں میں بات کر رہا ہوں پاکٹ بروکر کی جو کہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں پہ پیسہ کمانا بہت آسان ہے اور آپ کو ٹرسٹڈ ویریفیکیشن نہیں کرنی پڑتی اور اس کے علاوہ پاکٹ بروکر بہت سے زیادہ ڈپوزٹ اور وِد ڈرا میتھڈ کو سپورٹ کرتا ہے تو آئیے چلتے ہیں ٹریڈ کرنے سے پہلے آپ یہاں پہ رجسٹر ہو جاؤ آئیے میں آپ کو سکھاتا ہوں سب سے پہلے آپ رجسٹریشن پہ کلک کر کے بالکل ایزی ای میل اور پاسورڈ دے اور ساتھ میرا پرومو کوڈ یوز کر کے سائن اپ کریں اس کے بعد آپ اپنی مرضی کی اماؤنٹ سلیکٹ کر کے ڈپوزٹ کر لیں اب ہم فائنلی اپنی ٹریڈنگ آپ کو دکھاتے ہیں میں تو سب سے پہلے لو اماؤنٹ یوز کرتا ہوں صرف آپ لوگوں کو دکھانے کے لیے باقی آپ لوگ لو انویسٹمنٹ سے بھی ٹریڈنگ کر سکتے ہیں اور یہ میں نے $10 کی اماؤنٹ سلیکٹ کے لیے ہے کیونکہ مجھے لگ رہا ہے یہ بار اپ کی طرف جائے گی یعنی میں ہائر سلیکٹ کرتا ہوں اور اب میں ویٹ کر رہا ہوں او یس ہو گیا سکسیسفل ٹریڈ اب ٹریڈ میں نے مکمل کر لی ہے آپ ارننگ آپ کسی بھی میتھڈ سے وڈرا کر سکتے ہیں اگر آپ میرا پرومو کوڈ یوز کریں گے تو آپ کو ملے گا 100% تک بونس وہ بھی پہلے ڈیپوزٹ پہ یار دی کی دے ایکٹنگ نہ بات چکم دے کنا زوی مجھے دی خلق بولی ووڈ ہولی ووڈ لولی ووڈ تبوزی آغا دو ویلن سے برہوا تو اوفو دادی بچی لستونے تیری زبان بہت چلتی ہے سوریا ہاتھ زیادہ چلتا ہے میری پاور کو مت بھول تو مجھے یاد رکھنے کی شڑکتے گورے ملا لے غدار سے دوستی نہیں کرتا مارا جائے سر پر کفن باندھنے والے موت سے نہیں ڈرتا گورا سٹائل کے وئی وئی زمان ویکٹنگ دڑکی خدا کا شینا یار غریبی دی خو چې ساری خاسته خزای یار غریبی دی وی خو چې د ساری خاسته خزای اوره کې کولو کا چرلی را کړی د دوه تاسو ټولو ته پاره دا الو دی یار شو د خاسته خزای تلو سلور ګنټه انتظار مو ته کو په اخیری کې مسه یو پاټو ګوره دا ویډیو ګوره بیا السلام علیکم ګرانو پښتنو دا کریم بای راغله دی دا چې کم دی ګونګې دی مینا محبت والا ورکی اللہ خوشحال آباد بلال لاڈو ڈی ایس پی شوکن دینا تماچا کٹا تھا بار کریو اچھا نے بھی ٹول میں بار کریو آؤ تک ہم پوسٹ پان دے ڈی ایس پی
دغه ویډیو ډیره وخت نه ده خو ډیره کیوټ ده ولالا پینځو سات پینځو ولا چې داود نه د دې دوا مشهور ده او دې چې نیو کړي نه ده د دې درځه ځکه هله بچم سم د وګم خدای ته مل ماګه په مخه وچلې کې نکماله ځای دې کې خدای ته تعالی په مخه وچلا ما اخیر پتا کې مونه سیم شو چلا دی جب زما په خیال وزیرستان ول سره ملاو کیږي تاسو دا لاندې چې کوم ویډیو تخکاری کنه دا درې چې کوم لکان دی ویډیو مال فور یو کې راغلی خو ما بیا سکیپ کا او بیا پکې دی چې کوم دی ډیوټي مر سره کړي ساکی جان دې کنه نو اول دا لاندې ویډیو بیا ساکی ساکی ریپلی سره کړي دا ټیک ټاک ملګرو په کمنټ کې ها ما ها وای تاسو په دې دوه گاډو کې کوم یو ډیر زیات وخت دی دا یو 70 او دا 125 دی یاد ساته دا یو 70 دی او دا 125 125 دا منځ والے دے خاص کی جن جی ماشاءاللہ ملگری دوار موٹر سیکل جستا کم دی کنا دا ډیر زبردست دی خبره دا کہ دوار دا یو بل نخی شي کنا خود دوار سره سره چوری دی او بل وی دا 125 سکم دے کنا ابھی تو پھر رحمان دا خبر ترا سورا ډیر سولے دلی دا او دبل خو ما ته فورن پکار دے خو پر چې ایکسیڈنٹ شه وای نه ایکسیڈنٹ دی ملګری بیا مکمل شاته کړه دا ځوان چا پوی کړه دے و خو ګوره لیجنډ پتا سه بده خبره پوی کی دے سوې ګوره دا مونې سا دا مونې سا ها دا مونې سا او نور خو نور دې سکر دی 200 روپے هغه دې سکر تر هغه غرم بسا پدې باندې بس شیخ دی بس سره خاطر کرو کیا سره خاطر دای چرته خو پوخ ملګری دی کنه او دای په فرنٹ دات کړی دی کنه نو زه بل کې ورمه نه ته وخندې دو ها دا سوي جی سوري یما ها زه هسي سوري سوري یما جو یو دی پکې بل او کې خو او دی کی واو تو بغتا ہے امیر صاحب ته چرته فیسبوک کې ویډیو راغلی دا چرته جینې مطلب غواړي چې سړی سره واده وکم دا سو یو وره السلام علیکم او په فیسبوک باندې اردو کې مې یو وعلیکم السلام راغی او په وختو کې مې راغی چې شه راغی یو جینې دا چا دا کور استری دا کور ته نه بریږي نور له سوال عمر کې تعالی نور له ښا او واده کول غواړي ټیک شو استاد سو ډیر مهرباني زما نمبر زما آی ډی زما دا غول ورکې او ما کرای ورو دیګي سره واده کول تیار ما او څه مسله سم کوم درد بنې او کني نو اسی فیسبوک باندې شیر کول مکوې ما له راو لګي واده بو سره وکم شیخان ډیر وران وی نو وران بنې نو تو ورته وی سیدا لکو ته وی سو ګورا بنې فاریو ته میکا فاریو ته میکا ها فاریو ته کې مینا ورګه دی تا کوم نتا ورګه چې یو سړی دون سره غب فریشي کنه نو نور خطا ته پویږي واده ما د دې کړې ده ما واده کړې ده زما د واده سلور کال سلور نیم کیږي ماشاءالله باقي مې کې دشت ها بچی مې مشته یو زونه هر نن دی ها بل لا تلا پته نشته اور غالو الا کین دا چې لګي پاکستان دی خدا مخلوق نه پیجن دا کم زیره والله که دمرت دمات تړې لګي جړام نه لګي خزم نه لګي سړېم نه د چی شه ده تاسو ډیر خوخ اکټر شاهد خان یو زل بیا تاسو څنګه مسلمانان یې واو چې ته یو خیر بختي رحمان پکې چې راشین دا خو بیزه تکي مطلبي او چې نه عزت تلاش چوي د اسلام نوم بدنامه وای تا مسلمان نم بدنام ہوئی ورا کہ او مینٹ صبر وکا او مینٹ صبر وکا رک تیرے کو بتاتے تیری ماں کی تیرے رکا چلو بھائی دیکھو اب میں کیا کرتا ہوں تا اسلام نم بدنام ہوئی تا مسلمان نم بدنام ہوئی اور ابھی تو رکو کلائمیکس ابھی باقی ہے اس پر اسلام خبر نہیں کہ وہ لے رہا مطلب بل کلپ ہم دیکھا دا اسلام نم بدنام ہوئی تا
تا مسلمان نم بدنام وای واہ کیا سین کیا سین ہے واہ کیا سین ہے دا لکتی چر دا فلمونو کی غلطیانی رو بسی ٹک شو دا از مارے پس انگل کے والار دے ہر طرف تا ونی و بوٹی دی خوش سنگا شاہ زادہ دل یو سکور کی نبیا خوش دسی زین لڑا کی چلتا کی دا بوٹو آڈو پتہ نہ لگی پلکہ دا غلطیانی دا پوائنٹ اٹ کول ڈیر او چی بیا دویم سکور کین دا سدل تا کیو گوی دا کانی سر بلکل خواہ کی والار دے ٹک شو او اولی دو کانی سر دے ٹک شو خوش سنگ دا کیمرین گر بدل شنو بیا خود دمر لرے والار بی دا مڑا تبا دی او یار پدی پڑ کے سنبر دا خبر بلار حلال پیسے پٹھے ان دا سو پدی پیسے سو بندی گوی پدی خوی لکری جی چوٹے پچے سب سے اچھے آ مطلب دا پیسے چکم دی دا دا معشومانو دا پر دی مطلب فلمونو کم چکم دی دا دا ڈرامو کم جی دو نمبر استعمالی کی خولا کی لشل زرجان سرا کیش دائک کنا مطلب پیسے ہم نکلی ہو خطے یار او یار دلتا کی دا سادر دا جانسی پو کی پروت دے خوچ سا او سادر دا پتی سڑی پو گا پروتی سپین سادر ٹک شو انگا دا شنگاڑیانو دا جج مجد جج علی خان لسک ورکی نو بیا خوی دا لاس نتاو کڑی وی جانسی دی فیروزی لسک ورکی نو خدا سینی ولی والا دا سنگ اوچت کڑے که کشا روش تی گریزن پرک لڑا والے بے ورطوے چی بچے لکھا ماتا زنگ چرتا خوک نشے اوز در باندی گورا ماغا سپیشل ویڈیو واغی نا پیلے تاسو ویڈیو زبردست گونے لائک کئی او سسکرائب کئی دا خوبا تاسو ٹول پیجی نیان سبا دیر پا ٹرینڈنگ کی دے بس ویلی نشو یار پاگل میمر چی کم دے پی یو میم جوڑ کڑے ٹک شو سلام چی اول جی والیکم سلام وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ کوم دے ٹک ٹاک ملګرو امید لرم چې ټول بخیر دي بالکل تا دا به کونه وغم چې دا به کونه دی وغم ته کم دی کی ځان مخامخ ټک ټاک مسرو په باو پیسه په چا ویډیو کړی دا دا باسي کپی خلک لاندې مار لاندې مار یادی یا دی نه وو آیا کنه دې دې لانجمار جوړ کړي دا او مام لري درې بیا به خدای له ځای بي سي نه پیژنم ورسره پیسې خالص لانجمار سو کې ته تبه ډیر خو په جنې خوچ بل تر پسې جوړ کی یا و جوړیا لیلا خو دې خو مضبوط وې لوغه دې څه وو په مونږ پسې یو بس ویډیو کړې د خلک لا جمار لا جمار یا دې نه سو کې لا جمار لا جمار زه په نه پېژنم رکو جرا صبر کرو او زمو خو سکه یې به اکاونټ بین کی یا به ځکه نزل کی په سطر کې به تنګ کنه کول غواړي ځن کدن به تیزونه شه نه ده کونه ټینګه کوي خجی دا ٹرین نہیں کی جی پتہ نہیں چل لگتا کہ جی نہیں دا نو بس حل دا وی نہ وی نہ دیا او صاف نہ وی شوند چ خندا وی زمانہ لا شی غیر مو کرے لگا بے کہ کرے ٹک تو کون لتا اس زمانہ مستی نہ پہواوی بنا دے مو گے او منڈا نا خبر ہی لکھ جوڑ سے کا اسی مینوال زیو خبر کوم کنه که دغه شی الک ستا سکور کی پیدا شی یا د سی الک الک کی او داسی ته جوړ شی او دا د شین کی دا د شین کی پدی فالوور خلی بیا پراود فیل کی چیر زخه وایرل شمه وایرل کی خدا ته جوړ راش چرته سوټ موټه وک کنه خو وایرل کی سړی په طریقه په اصول کې دن بختیرمان خبر په اصول کې دن بیا چې وایرل شی خبره پته نه دی د کور کی ثکنو اینو کدا سی زما گاونډی می کنه زبې 9 ایم ایم سره وټ پدی هډ شاټ وټ پدی دی ولا مودا خلونه چګوډي دل اول دلتنا نو ملر تاسو په ویډیو خو خشي وی لایک او سبسکرایب ملایوي کی اوبلی ویډیو سره الله حافظ سن ډر یم نو مت میټل مخ منی سا شور بدر کم سپیشل کوز میټل یم ډیر سو پټل یم سخل کل کارم خو پرو ان پټل مها